أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. Abacığım, daha o kadar hoşalayım diyor. Kafkan. Samet'le baba. Bacı, Kemal Allah Teala, darman bize yok bize farişte lurra kılıyım. Nünün bize ma darmanını da cenazeyini vati. Onu bize ma bastır bu kadar. Bacalı baba, bacalı. Yine kafkan ama bizim öpüle kaçıyor. بابا کرما سن یسمن زوی دی نو سما خورور دے بابا اللہ دی وجہ تے نیکی دای تو کی او بابا بیا بس اس طرح سر مانو پورا کو جے با پورا کو یا رب العالمین کو زوی دار مان پشان تو کی یا رب العالمین تے مانا واخر تو ورتا Hatta ne diyor edili?
چه بغرمان طوفانم رازی ونی ده چردو بازی او کل نا کل بی اسمانی تندرم را پریوزی او غرم پخبل زی ولاری ده سرد تاوان پخبل زی ولاریم تا دارمان پلاری او بچی زبد نصیب دم ارمان پلاری بد نصیب او که خوش نصیبا استا پس وی زمون روپای دی امون پا غی پسی راغلی نو چه پاگه بانیم روپای دی نو لارشی داغه نو آخلی ما نسق واره هاستا زوی دی او زمون نا پتیگی دده اپارا مونتا پسی راغلی تاسو مغیل صدا حیا عزت و دا غیرت پزینه دی ورکڑی دا جواره دا پارا ورکڑی دی کچر تا دا حیا پزینه که مورکڑی بی نما با دا چا دا قرص پور کڑی و او تاسو لبا می در کڑی بی بیاد زما دا کور پا دور شلو رانشی واره بودا چی ترسو پوری دا خپل زوی اکڑی نی او یادی دا دی کور ویسته نی ما دی پیر بابا وای چې دا هغه پوری به مونږ ستا دې دروازې له زو او رازو که زړه دې ښه وي او که بد بس راځه جان زیبا ¡Corre!